بخونکې او مهربانه الله تعالی په نامه سلامونه او نیکی هیلی ګران زده کوونکو په دې هیله چې ټول به روغ او جوړ واوسئ. بیا هم چمتو شئ چې خپل نوی لوست پیل کړو. د تل په څیر دولسم ټولګی مو دی او اسلامي ښوونه او روزنه ده. ګرانو زده کوونکو، نن به یولسم لوست ولولو او په یولسم لوست کې به موږ د صحابه او کرامو مقام په اړه معلومات ترلاسه کړو. دا چې صحابه چاته وایي، د صحابه او کرامو بهتري او غورهوالی په څه کې دی، انشاءالله د فضیلت، مقام او منزلت په اړه به یې هم معلومات ترلاسه کړو. ګرانو زده کوونکو، دغه لوست په دیرشمې او همدارنګه درې دیرشمې پاڼې کې لیکل شوی دی. زمونږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل له ځان سره سبسکرایب کړئ، بیا د شرنګنۍ تڼۍ کیکاږئ ترڅو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ. مخکې له دې چې خپل دغه نوی لوست پایل کړو او مفاهیم او مطالب چې پکې ځای پر ځای شوي دي هغې ته ورشو، هغه زده کړو، تیر لوست به هم یوه کتنه وکړو چې په تیر لوست کې مو څه زده کړي دي. په تیر لوست کې موږ د بدعت په اړه معلومات ترلاسه کړل. زده کوونکو، انشاءالله چې کورنۍ دنده به مو هم ترسره کړي او په دې اړه هم پوه شوي یاستئ چې بدعت څه ته وایي، یعنې هر هغه څه چې په دین کې نوي رامنځته کیږي او په قرآن او همدارنګه په نصوصو کې ورته یا په احادیثو کې ورته بنسټ نوی یا اساس د هغې په سنت او په قرآن کې نوی دې ته بدعت وایي. یعنی په دینی چارو کې بدعت رامنځته کیږي خو په دنیاوي چارو کې بیا بدعت نشته. ځینې داسې مثالونه هم ما تاسو ته درکړل، لکه د ټکنالوژي نه ګټه اخیستل یا د صرف نحو علم زده کول یا د ترڅنګ د مدارسو او همدارنګه د پوهنتونونو د محاکمو د قوانینو جوړول دا بدعت نه دی، ځکه ورته اړتیا شته دی او ارتیا ورته ده. نو ځکه په دنیاوي چارو کې بدعت نه خو په دینی چارو کې بیا بدعت رامنځته کیږي، یعنی هر هغه څه چې په دین کې نه خو موږ یې دین ته منسوب کړو. راځئ چې اوس خپل نوی لوست پیل کړو. ګرانو زده کوونکو، که څه هم زه په دې ډاډه یم چې تاسو به اصحاب کرام یا صحابه پیژنئ، خو بیا هم راځئ چې یو تعریف وکړو چې صحابه څه ته وایي. صحابه او اصحاب د صحابي جمع ده، یا خپله صحابه او اصحاب، یعنی صحابه یو او اصحاب جمع د څه ته وایي، ملګري ته وایي. یعنی اصحاب که موږ په دې معنی چې د محمد صلی الله علیه وسلم یاران، دوستان او ملګري. په اصطلاح کې بیا د شریعت په اصطلاح کې صحابي چاته وایي، صحابي هغې چاته ویل کیږي چې محمد صلی الله علیه وسلم لیدلی وي، په هغې ایمان راوړی وي او همدارنګه د ایمان په حالت کې وفات شوی وي. دې ته څه وایي؟ دې ته صحابي وایي. بیا هغه نفر چې صحابي ګوري هغې ته به تابعي وایي. اوس به راشو د صحابه او کرامو بهتري او غوره والي ته. الله تعالی په قرآن کریم کې په ګڼ شمېر آیتونو کې د اصحابو فضیلت، مقام او منزلت ستایلی دی. په کوم ډول یې ستایلی دی؟ بېلګې به یې موږ اوس هر یو ته اشاره وکړو او هغه به ولولو او آیتونه به یې هم سره ولولو. زده کوونکو، لومړی دا چې الله تعالی د صحابه و څخه خوښ او راضي و، او صحابه د الله څخه، یعنی اصحاب یا د محمد صلی الله علیه وسلم ملګري هغه کسانو چې الله تعالی ورڅخه راضي او خوښ و. دا خبره په قرآن کریم کې الله تعالی موږ ته څرګنده کړې ده. الله تعالی په قرآن کریم کې داسې فرمایلی دي: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. الله تعالى بدي آيات كده سوي هغا مهاجرين أو أنصار چه هغوي ترطول دمخة دي إيمان بلن تبلا بيكوا إلو كي راندشول دغراس هغا كسان چه روز تلني كي أو ريختين ولي سرب هغوي پس راغلل. الله جل جلاله ده هغوي نخواخ أو هغوي ده الله نخواخ دي گوري ده كلمة راغلي رضي الله عنهم، يعني الله تعالی د هغوی څخه خوښ و راضي دي. وردو عنه او همدارنګه هغوی د الله تعالی څخه. الله تعالی د هغوی لپاره داسې باغونه تیار کړي دي چې تر هغوی لاندې به ویالی بهیږي او هغوی به پکې د تل لپاره اوسیږي. ذلک الفوز العظیم، او دا یو لوی بریالیتوب دی.
نو ځکه دا خبره اوس په دې آیت کې وشوه چې الله تعالی د اصحابو څخه راضی دی او اصحاب د الله تعالی څخه. بل مورد په غوره خویونو د صحابو توصیفول، یعنی الله تعالی په قرآن کریم کې داسې فرمای محمد رسول الله والذین معه اشداء علی الكفار رحماء بینهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من اثر السجود. فدي ايات الله تعالى فرمي محمد صلى الله عليه وسلم ده الله رسول او كم كسان چد حقي ملګری دي حقوي پر کافران سخت او پخپل منزونو کی خواخوږي دي ته چکل حقوي ګوري پر کو او سجده او ده الله د فضل او ده حقي ده رضا په طلب کی بوخت بي ومومي د سجدو نخي نخاني د حقوي پر تنديو موجودي دي چې په حقوي سره پیژندل کیږي، یعنی د اصحاب چې وو ډیر ښه او غوره صفاتونه درلودل، یعنی طلبه پر رکوع او سجده کې وو، یعنی د الله تعالی عبادت به کو او ښه صفاتونه درلودل. د امت اجماع په پورتنی قرآنی آیتونو او همدارنګه ډیر نورو نبوي احادیثو کې د صحابه او دغه لوړ شان او همدارنګه مقام ته اشاره شوې ده چې ټول امت په دې باندې بیا اجماع کړی ده چې اصحاب چې وو عدالت او په تقوا باندې مشهور وو، ځکه امت دا خبره کوي چې الصحابه کلهم عدول، یعنی صحابه کرام چې وو دا ټول په حق او انصاف باندې ولاړو او د تقوا سيختنانو، يعني ده الله تعالى سخبه بيردل أو ده محمد صلى الله عليه وسلم أو ده الله تعالى أوامره منودل. په ځینو برخو کې که چېرته موږ ګورو چې د اصحابو ترمنځ ځینې مشاجرې او اختلافونه رامنځته شوي، په حقیقت کې هغه اجتهادي وو او ځینې مسائل چې هغې د پی بحث کوو هغه اجتهادي وو، یعنی له کومه ګناه ترې نه ده ترسره شوې او که کله چې کومه ګناه ترې ترسره شوې نو هغوی څه کړې ترې توبه ایستلې ده او الله پاک ورته بخښنه کړې ده. او دغه خبره هم په قرآن کریم کې الله تعالی ده حقي يدونه كري أو داسي فرمي لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رؤوف رحيم. الله تعالى فرمي الله جل جلاله محمد صلى الله عليه وسلم او هغوی مهاجرونو او انصارو ته بخښنه وکړه چې هغوی په دې تنګ وخت کې د محمد صلى الله عليه وسلم ملګرتیا وکړه، که څه هم چې له هغوی څخه د ځینو زړونه کوږوالي ته نږدې شوي وو، خو کله چې هغوی د دې انحراف پیروي ونه کړله بلکې د محمد صلى الله عليه وسلم ملګرتیا یې وکړه نو الله هغوی ته بخښنه وکړله. بې شکه چې الله پر دوی مهربانه او رحم لرونکی دی. نو ګرانو زده کوونکو دلته هم دا مسله بیان شوه چې اصحاب کرام چې الله تعالی ورته بخښنه کړي او هغه اختلاف به چې د دوی ترمنځ هغه اجتهادي اختلاف و. بلې مسئلې ته کېدای شو صحابه و کرامو سپیسلتیا، یعنی په دې معنا چې اصحاب چې وو سپیسلي خلکو او همیشه الله تعالی د هغوی ټولو څخه خپله خوښي څرګنده کړې او په قرآن کریم کې داسې فرمای لقد رضي الله عن المؤمنين اذا يبايعونك تحت الشجره. الله تعالی وایي چې الله له مؤمنانو څخه راضي شو کله چې تر ونې لاندې له تا سره بیعت کوو، یعنی اصحاب کرام چې وو د لوړ مقام څښتنان دي او همدارنګه هغه خلک دي چې الله پاک د خپل پیغمبر او د قیامت پورې د عام امت ترمنځ د وساطت او ارتباط لپاره غوره کړي دي. یعنی اصحابو د محمد صلی الله علیه وسلم اصحابو چې د قرآن فهمې تر موږ راورسو او همدارنګه د محمد صلی الله علیه وسلم هغه لارښوونې او تعلیمات چې وو موږ ته د اصحابو په مرسته رارسېدلي، له همدې کبله د صحابه و کرامو پر عدالت همدارنګه په صدق او په تقوا باندې ایمان درلودل زموږ د عقیدې یوه برخه ده. وز برا شو بل فضیلت د صحابه و سره مینه. محمد صلی الله علیه وسلم په خپلو ویناوو کې په احادیثو کې مسلمانانو ته موږ ته دا لارښوونه کړې چې د صحابه و سره باید مینه وساتو او همدارنګه د هغوی سره د دښمنۍ نه ځانونه وژغورو، ځکه چې صحابه و کرامو ډله د ځمکې پر مخ
تر ټولو غوره ډله ده، ځکه او کله چې مونږ مسلمانان د اصحابو سره مینه ساتو دا زمونږ په ایمان باندې زمونږ د ایمان یو نه خدا او د پوره ایمان نه خدا. نو ځکه هغه اصحاب چې د محمد صلی الله علیه وسلم اصحابو هغه سره باید مونږ مینه او محبت لرو او د هغوی قدر او احترام وکړو، ځکه چې محمد صلی الله علیه وسلم او پر هغه د نازل شوی شریعت سره مینه او محبت او د هغوی قدر او احترام هم امدادی چې مونږ د اصحابو سره باید مینه ولرو، ځکه محمد صلی الله علیه وسلم عام امت ته په خطاب کې د هغوی پام او همدارنګه توجه اصحابو کرامو ته را اړولې ده او داسې مونږ ته فرمایلی دي. محمد صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي په یو حدیث کې زما صحابه تکنزل مکوي، زما د په حق ذات باندې قسم وی چې زما روح یا زما نفس د حقی په لاس کې دی یا د حقی په واک کې دی. کچيري تاسو څخه یو کس د احد د غر په اندازه سره زر خیرات کړئ نو د هغوی د یوې موټي خیرات ته رسیدي، یعنی د اصحابو کومنګ دومره خیرات ورکو لکه د احد د غر په اندازه هغه سره زر، نو هیڅ کله نشو کولای چې د اصحابو په اندازه خیرات ورکو. یعنی دلته محمد صلی الله علیه وسلم دا خبره کړي نو د هغوی یوې موټي خیرات ته رسیدي او نه نیم موټي خیرات ته رسیدي. همدارنګه په بل حدیث کې هم محمد صلی الله علیه وسلم دا خبره کړي زما د صحابه په اړه الله وویریږي، الله وویریږي هغوی د خپل ناوړو ویناو نه خمه ګرځوي، یعنی د هغوی سره دښمنی مکوي، هغوی ته کنځاب مکوي. کوسوګ له هغوی سره مینه محبت لري نو زما د مینه او محبت لکبل ورسره دغه مینه او محبت لري. کوسوګ هغوی سره کرکه نفرت او دښمنی لري نو زما سره د کرکه او د نفرت او دښمنی لکبل ورسره لري. او هغه سوک چې زما اصحاب او تزرر او تکلیف رسوي نو یقینا چې ماته تکلیف او zarar رسولې ده، او سوک چې ماته تکلیف او zarar رسوي یقینا چې الله تعالی ته تکلیف او zarar رسولې ده، او سوک چې الله پاک ته تکلیف او zarar رسوي نو نږدې ده چې الله پاک به یې راونیسي. یعنی دا یو اوږد حدیث خو مطلب پکې څه ده چې دا خبره پکې تطبیق کو، مطلب د مفهوم زمنګ درس پکې دا و چې اصحاب کرام چې دي دا ډیر لوړ مقام او فضیلت لري. نو ځکه محمد صلی الله علیه وسلم په ګڼ شمیر احادیثو کې مونږ ته دا خبره کړي چې مونږ باید د محمد صلی الله علیه وسلم د اصحاب سره مینه او محبت لرو، دښمنی ورسره ونه لرو، کرکه او نفرت هم ورسره ونه لرو. کچیرته د صحابه سره بغض انسان وساتي هغه د منافقت یو نخده، لکه سرنګه چې مونږ د اصحاب سره کمینه لرو دا د ایمان نخده، همدغه رنګه د اصحاب سره بغض ساتل د منافقت او د سرکشی یو نخده. په دې اړه امام طحاوی لیکلی دی و بغضهم کفر و نفاق و طغیان، یعنی د صحابه سره بغض یا کفر دی یا نفاق دی یا سرکشی و بغاوت دی. نو ځکه هیڅ کله باید اصحابو سره انسان بغض او کینه ونه ساتي. دا په دې معنا کچیرې مونږ د اصحابو سره بغض یعنی مونږ ورسره کینه لرو یا بغض لرو یا ورسره بیزایا غوسیله عمل، یعنی د دین په چارو کې البته، یعنی که د اصحابو سره بغض د دین او یا د بیزایا غوسیله عمل وي دا بیا لوی کفر دی چې انسان پرې کافریږي. یعنی زما داسې کوي یو انسان دی د محمد صلی الله علیه وسلم اصحاب ورته ګران نه دي او ورسره بغض لري د څه دپاره، د دین لپاره. نو په دې صورت کې دا کفر دی. که چیرې د اصحابو سره انسان بغض ولري یا اصحاب بد وګڼي ورسره کینه وساتي خدا د دنیوي امورو په خاطر وي، به دا صورت کې دغه کار به فسق دی. نو ځکه ګرانو زده کوونکو مونږ ټول باید د محمد صلی الله علیه وسلم د اصحابو په فضیلت مقام او منزلت باندې پوښو او هغوی ته درناوی وکړو. له اصحابو سره بغض ځکه نفاق دی چې محمد صلی الله علیه وسلم په اړه مونږ ته په حدیث کې داسې فرمایل دي د انصارو سره مینه او محبت نه کوي مګر مؤمن، او له دوی سره بغض او کینه نه کوي مګر منافق. یعنی د اصحابو سره انصار هم او هغه کسانو چې د محمد صلی الله علیه وسلم سو یارانو ملګري وو، نو ځکه هغه کسان چې مؤمن وي هغه د اصحابو سره مینه او محبت کوي، ولې منافق ورسره کینه او بغض کوي. بل دا چې ګرانو زده کوونکو اصحاب چې وو یا د محمد صلی الله علیه وسلم دوستانو ملګري چې وو د دین په ساتونو کې او همدارنګه یا د دین په ساتنه کې په حقیقت کې د دین ساتونکي
د دین روزونکی د کفر په مقابل کې جهاد کوونکی و. یعنی د محمد صلی الله علیه وسلم سره مرسته وکړه، جهاد ورسره وکړه، دینی وساته، دینی مونږ پورې راورساو، نو ځکه بخساتل ورسره منافقت ته. او دا په حقیقت کې د منافقینو خصلت او عادت چې صحابه به بد ګڼل. په د محمد صلی الله علیه وسلم په اثر کې هم هغه کسان چې منافقو یا منافقینو، نو د محمد صلی الله علیه وسلم اصحاب بد ګڼل. نو ځکه که چېرته مونږ هم دغه عمل ترسره کړو، په دې معنی چې دا خصلت مونږ ته د منافقینو څخه راپاتې دی. نو مونږ مسلمانان ته څه لازمه ده؟ مونږ ته دا لازمه ده چې د اصحابو مقام او منزلت په نظر کې ونیسو، او همدارنګه هغوی ته باید احترام وکړو، او هغه خبرې چې اصحاب کرام د دین په اړه موږ ته رارسولي هغې باندې عمل وکړو. ګرانو زده کوونکو، دا و زموږ د نن ورځې لوست چې د صحابه او کرامو په اړه مو معلومات ترلاسه کړل چې په قرآن کې او همدارنګه په احادیثو کې د هغوی مقام و منزلت ته اشاره شوې وه، او موږ ټول هغه آیتونه او حدیث ولوستل چې په هغې کې محمد صلی الله علیه وسلم او همدارنګه الله تعالی د اصحابو په اړه د مقام و منزلت و فضیلت په اړه یې موږ ته یادونه کړې وه. اوس به راشم کورنۍ دندې ته. ګرانو زده کوونکو، د تل په څېر دوه پوښتنې دي ستاسو کورنۍ دندې. لومړی پوښتنه دا ده چې د اصحابو د غوره والي په اړه دوه نقلي دلیل ذکر کړئ. ولې اصحاب غوره خلکو؟ بل د اصحابو سره یا د صحابه سره مینه کول څه حکم لري؟ دا دوه پوښتنې دي، ځوابونه به یې ولیکئ، او همدارنګه لوست به یو ځل بیا هم تکرار کړئ. ګرانو زده کوونکو، زموږ د نن ورځې لوست همدلته پای ته رسیږي. تاسو ټولو ته ښه وخت غواړم. الله مو مل شي. بل درس د پیل وړاندې لنډه دا مخلو.